السلام علیکم ګرانه پښتنه ملګرو په دې هیله چې روغ او جوړ به یاستئ. نننۍ ویډیو کې زه تاسو ته د یوټیوب چینل لپاره لوګو جوړول ښیم. بالکل هغه ډول لوګو لکه څنګه چې نورو خلکو په کمپیوټرونو کې جوړ کړل دغه لوګو به تاسو ته نن وښیم چې څنګه په موبایل کې جوړه کړو. لکه څنګه چې تاسو دا لوګو په سکرین باندې هم وینئ. د لوګو د جوړولو لپاره باید تاسو دوه پروګرامونه یا اپلیکیشن انسټال کړئ. چې لومړی اپلیکیشن د پیکسل لیب ده. پیکسل لیب تاسې پلی سټور کې سرچ کړئ او ورته انسټال کړئ. 90 MB به وي. بیا ورپسې پیکس آرټ ده. پیکس آرټ هم انسټال کړئ په خپل موبایل کې. نو په دې دوه پروګرامونو کې زموږ تاسې کار ده چې لوګو جوړه کړو. تاسو لیدلی چې زما لوګو او کومه لوګو چې زه جوړوم هغه لوګو به زه په خپل چینل باندې هم لګوم. زه خپل چینل لوګو بدلوم. لکه څنګه چې تاسو وینئ زما په تېرو ویډیوګانو کې لوګو بل ډیزاین وه. اوس زه هغه لوګو لګوم. کومه لوګو چې زه تاسو ته په ویډیو کې جوړوم تاسو یې پخپله هم ووینئ. ویډیو مه سکپ کوئ، ویډیو تر پایه وګورئ. که مو چینل نه وي سبسکرایب کړی چینل سره سبسکرایب کړئ. ګرانو قدرمنو لیدونکو په دې هیله چې روغ او جوړ به یاستئ. بیا مې هم سلامونه ومنئ. لکه څنګه چې تاسو مخکې ما تاسو ته په ویډیو کې وویل چې زه به تاسو ته د یوټیوب چینل د لوګو جوړولو طریقه درښیم. بالکل ډېره ښه لوګو ده لکه څنګه چې تاسو په سکرین باندې وینئ هم. او نن مې زه تاسو ته ښیم چې دا لوګو څنګه جوړیږي. نو که تاسو تر اوسه پورې زما دا چینل نه وي سبسکرایب کړی دا چینل هم درسره سبسکرایب کړئ. نو راځو اول پیکسل لیب ته. که تاسو پیکسل لیب نه وي انسټال کړی نو تاسو لاړ شئ پلی سټور ته. تاسو به لاړ شئ پلی سټور ته وینئ او دلته به تاسو په سرچ کې ولیکئ پیکسل لیب. ځمه پیکسل لیب ته. دغه ده پیکسل لیب. تاسو لیدلی هم شئ. دا اوپن کوم او تاسو یې درښیم چې څنګه ویډیو جوړیږي. دلته به تاسې هغه طرف ته لاړ شئ او سپین بیک ګراونډ به انتخاب کړئ. ورپسې به دلته د ا ته راسئ او دلته به په د مثبت علامه باندې کلیک کړئ. دلته به په سرچ باندې کلیک کړئ. زه دلته سرچ باندې کلیک کوم او زما د چینل نوم خو تاسو ته معلوم ده عزیز الله عزیزي ده. نو بیخي نه سره لګیږي. دلته زه ای لیکم او په اوکې کوم یې. دا اوس غټوم. ښه نو لیدونکو تاسې ګورئ دا غټوم او دلته یې منځ ته راوړم. دلته راځو سایز ته. تاسو ته زه وښیم دا د دې سایز باندې کلیک کوو. د دې سایز باید یو شان وي. وګورئ 345 ما سایز کړو پر ګول دې شان کلیک کوم. راځو کلر ته. کلر یې تور کوو او دلته ورته د خپلې خوښې فونټونه ورته انتخابوو. زه په فونټو باندې کلیک کوم او دلته زه راځم د خپلې خوښې یو فونټ راخلم. ستاسو د خوښې کوم فونټ وي هغه راواخلئ. زه دا چې کوم یو ځل نه دا بیخي زیات غوټ ده. دا هم نه ده صحیح. دلته یو فونټ و چې ښه ملګرو نو زه راځم دلته په دې ځای کلیک کوم فونټو ته او دلته په دې فونټ باندې کلیک کوم. دا فونټ زه انتخابوم تاسو لیدلی شئ. او وروسته بېرته دلته راځم تاسو ته یې هم ښیم. په کاپي اپشن باندې کلیک کوو. دا کاپي کوو او په ایډیټ باندې کلیک کوم. دا ړنګوم. نه یې ړنګوم ځکه زما د چینل دا کاپي شو. دا دواړه باید یو بل سره منظم وي کېښودل شي. دغسې منظم یې برابروو. په دې ځای کلیک کوم او ګورم چې د
منځ کې دي او که نه دي. تاسې هم بلکل همداسې وکړئ. ښه نو زه اوس داسې وکومه، ستاسو ته یې ښیمه. دې ځای کلیک کوم او سیو as image باندې کلیک کوو. دا په ګالري کې سیو کوو او اوس ګرانو دوستانو ځو پکس آرت. تاسې وینئ هم زه پکس آرت ته ځم. دا ده پکس آرت خلاصومه. دلته به په دې مثبت علامه باندې کلیک کوئ. دلته به هم سپین بیکګراوند راواخلو. دلته به تاسې داسې وړاندې لاړ شئ. ایډ پوسټ باندې به کلیک کوئ. دلته به تاسې هغه راواخلئ کوم چې تاسې پیکزل دي پې کومې ایګانې جوړې کړې. زه یې راخلم تاسو ته او په دې ایډ باندې کلیک کوم. د دې سایز به غټ کړئ. تاسو ته سایز غټوم. او ګوډ بټنه باندې کلیک کوو. نو بیا راځو دلته تاسې به ډرایو پیدا کړئ. ډرایو وینئ هم په دې ځای. بیا به هم په دې ډرایو کلیک کړئ او دلته به تاسې په دې ځای کلیک کړئ شیپ باندې. نو دا به تاسې راولئ 9 اتو. زه دا نه کومه او وروسته به تاسې دلته کلر انتخاب کړئ. زه کلر انتخابوم. کلر به سپین کلر انتخاب کړئ. ورپسې به دلته یوه خطه داسې کش کړئ چې زه یې اوس کشومه. تاسې وینئ هم بلکل داسې به یوه خطه کش کړئ. بیا په دې ځای کلیک کړئ. دلته به په دې دریو ټکو کلیک کړو. په دې اول به کلیک کړئ. دلته اوس تاسې کولی شئ چې دا خطه اخواته یا دا خواته کړئ. وینئ زه داسې سایز برابرومه. په دې ګوټ کلیک کوو. په دې چې کله کلیک وکړو نو بیا راځو بیا شیپ ته او په شیپ کې به دا ځل دا انتخاب کړو. په او کې به کلیک کړو. کلر ته راځو. کلر زه دلته مالټايي کلر انتخابوم او دا کلر هم انتخابولی شئ. اوکې کوم او دلته داسې یوه هم جوړوم. سایز یې برابروو. داسې به سایز برابر کړو. کله چې تاسې سایز برابر کړو داسې به سایز برابر کړو. وروسته بیا هم په دې کلیک کوو او په یاد ولرئ چې دا په ځینې پکس آرټونو کې دا ځای دلته وي. او ورپسې تاسې خپل هم په دې ځای کلیک کوو. په دې ځای او دلته په سکرین کلیک کوو. تاسې لیدلی چې په سکرین مو کلیک کوو. دا یې د وګورئ په سکرین مو کلیک کوو نو دلته تاسې
بالکل ولیدله چې موږ دا ډول لوګو جوړو. ورپسې به بیا هم په دې ځای کلیک کوئ او دلته به په دې دریو ټیکو کلیک کوئ، په مرچ باندې به کلیک کوئ او په کاپي اپشن باندې به کلیک کوئ او وروسته به دلته په دې اول باندې کلیک کوئ او بیا به هم دا انتخاب کوئ. نو راځو کله دلته بیا یوه خانه انتخابوو، داسې یو ډیزاین جوړو، لږ بیا لاندې راولو، ښایسته ډیزاین جوړ کړو. دا هغسې ښه داسې کوو. نو بیا راځو دلته یو ځل بیا په سکرین باندې کلیک کوو، دا یوه خانه جوړوو، دلته راولو او دلته سپین کلر انتخابوو ورته او دا خانه داسې لږ څو کوچنی کوو، دلته یې راوړو، راځو دلته چې داسې یو ډیزاین یې جوړوو. ښه نو بیا په دې ځای کلیک کوو چې تاسو ته ټول ټکي په ټکي ښایمه. ویډیو ډېره اوږده شوه او بیا هم په دې دریو ټکو کلیک کوو، په دې اول کلیک کوو، دلته تاسې په دې کې دا چیک کوئ، ښه نو ملګرو بخښنه غواړم تاسو په دې درې ټکو کلیک کړئ نو دلته به تاسې په کاپي باندې کلیک کول. نو ما کاپي باندې کلیک کړی نه و، نو زما په کاپي کلیک کړ، تاسې لیدلی هم شئ. په دې ځای به کلیک کړئ. نو ما په کاپي کلیک و، وروسته به زه اوس بېرته په دې اول کلیک کړم او دلته ورته یو بل انتخاب کوو. دا باید برابر کړو ورته. داسې کوو. ښه نو ملګرو ما دا برابر کړو، په دې اول به کلیک کړئ. نو لومړی به تاسې په دې کلیک کړئ، وروسته په دې اول کلیک کړئ، نو دا به برابر شي. وروسته په دې سیو علامه باندې کلیک کوو، ګوډ علامه باندې، او دا سیو کوو په خپل موبایل کې. بیا هم په دې ګوډ علامه کلیک کوو، دا سیو کوو په خپل موبایل کې. ښه نو اوس له پیکس آرټ څخه ووځئ، بېرته پیکسل لیب ته ځو. زه هم تاسې پیکسل لیب ته بیایم او پیکسل لیب کې تاسو ته دا ښیم. دا به تاسې ډیلیټ کړئ، دا به هم تاسې ډیلیټ کړئ. دلته به تاسې لکه څنګه چې وینئ په دې دا منځني باندې به کلیک کړئ او په امپورټ باندې به کلیک کړئ. تاسو ټول ټکي په ټکي ښایو. دلته وګورئ دا اول راغله، په دې به کلیک کړئ او په ګوډ علامه کلیک کوو. دلته دا سایز برابروو، دا سایز برابروو. ورپسې به دلته تاسې دا پیدا کړئ، په دې به کلیک کړئ چې تر څو دا د مخ سایز یې برابر شي، بیا چې کوم مشکل نه وي، او په ګوډ به کلیک کړئ. نو دلته زه اوس بیا په دې ځای کلیک کوم او په دلته د خپل چینل نوم لیکم، په غټو تورو لیکم
ULLEH. دا زما د چینل نوم ده او زما هم همدا نوم ده. نو سایز یې لږ څه غټوو، داسې سایز غټوو. راځو کلر ته. سایز مو چې کله برابر کړو نو کلر ته راځو. کلر یې تور انتخابوو. دلته تاسو پاونټونه هم ورته انتخابولی شئ. مثلا زه ګورم پاونټونه پکې، دا پاونټ ما ورته انتخاب کړی ده. او بیا هم راځو په دې ایډیټ باندې کلیک کوو. دلته د خپل چینل دویم نوم لیکو، په اوکې کلیک کوو. دا هم راخلو. ښه ملګرو داسې کوو. په دې بیا کلیک کوو عزیزالله باندې او دلته په کاپي اپشن باندې کلیک کوو. ایډیټ کلیک کوو. په ایډیټ کې دا ړنګوو او د دې په ځای د چینل دویم نوم لیکو. لکه څنګه چې تاسې وینئ دا راوړو دلته بلکل هماغه پاونټ ته. تاسې دلته لیدلی شئ. د دې سایز باید برابر کړو. بلکل هماغه شان چې شوه. نو دلته به اوس ملګرو تاسې په دې ځای کلیک کوئ. زه تاسو ته یې ښیم. په دې باندې کلیک کوئ چې تر څو دا ټول انځور سره یو کړو. او په دې به کلیک کوئ. دا درې سره به ګوډ نشان کوي. کله چې تاسو په دې دریو نشانونو باندې کلیک وکړو نو په دې به کلیک کوئ او وروسته به په دې کلیک کوئ او سیو به یې کوئ. نو دا سیو وینئ. اوس تاسې لیدلی شئ چې دا ټول یو انځور شو. وینئ چې دا ټول یو انځور شو. نو تاسې په خپله هم لوګو وینئ. دلته که تاسو غواړئ کوم بدلون کې راولئ یا کوم چینج کې راولئ، شیډو ته لاړ شو. زه هم شیډو ته او شیډو یې آن کومه. تر لومړی دا ټول پوره کوو. دا به یې کم کړو. نه دا ختموو. نو تاسې که هر چینج پکې خوښ وي هغه کولی شئ. کلر یا هم کوم بل چینج مو خوښ وي کولی شئ. ښه نو ملګرو اوس راځو دا په خپل موبایل کې ثبت کوو. نو لومړی راځو په دې درې ټیکو کلیک کوو. په امیج سایز کلیک کوو. دلته راځو په دا دویم کلیک کوو. یو انځور په دې کې ثبتوو. په سیو بټن کلیک کوو. په سیو کلیک کوو او دا یو انځور په ګالري کې سیو کوو. او ورپسې بیا په دې سایز کلیک کوو. یو په 512 سایز کې د پروفایل لپاره چې کوم انځور تاسې هغه 512 سایز وي ډېری وخت. نو دا به یو تاسې سیو کوئ 512 کې. بخښنه غواړم دا یو 514 و. یو به تاسو دا سیو کوئ او یو به تاسو راسئ دلته دا به سیو کوئ 512 کې. نو دا وه د نن ورځې ویډیو. که مو ویډیو خوښه شوي ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کول مه هېروئ. تر بلې ویډیو مو په پاک او لوی بخښونکي رب سپارو.